ملګرو دا ویډیو دا الله دا رضا لپاره شیر کوي په شیر کول باندې تاسو هیڅ هم نه کیږي خو تاسو سره شیر کول په وجه باندې د مور او پلار زلمی زوی را پیدا کیدای شي. السلام علیکم ملګرو، په دې سکرین باندې چې تاسو ته د کم ځوان دا تصویر ښکاري نو د نوم دی عطا الله او د ده تعلق دی د پېښور بیری باغ سره. ملګرو دی د نن نه نهه میاشتې مخکې د کور نه د ترکی ایران په طرف باندې روان شوی و چې د وسه پورې ورسره نه رابطه شو ده او نه د ده څه پته لګي. نو که د ده په باره کې چا ته څه معلومات دي نو په دې سکرین باندې د ده د وارثانو نمبر دی، په دې باندې تاسو د هغو سره رابطه وکړئ، ځکه چې د ده وارثان چې دي نو په چغو جړاګانې کوي او د خپل بچي د راتلو په انتظار دي. نو ملګرو دا ویډیو چې تاسو څونه هم شیر کولی شئ نو دا ویډیو تاسو شیر کړئ، کېدای شي چې ستاسو د سپورټ په وجه باندې د دغه ځوان د ځای زیږي پته ولګي او د مړ ژوندي پته هم ولګي. نو ملګرو دا ویډیو چې تاسو څونه هم شیر کولی شئ نو مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ.